چې څوک دې خو را پرې نه دي کسانم ورته ودرولې تاسو ابراہیم دغل ته ودرې که پاکستان یو کس راغی ته بغړ بی غیرت ابراہیم واړه راپړې نه دی نامه کله موضوع تاینو کې چیلنج وری کې هغه مرګری کې پېښور نه راغله هر څه کم دي نه راغل دي هغه تر خپل شناخت کارت کم مرګری چیلنج ورکې مخې ته کېدوې دا هغه دغه پیراواله جواب داو په ځلې کوم پدې ځکه ان شاء الله تاریخ ټیم مو متعین کو په غوښ په موږ کتابونه راوړو وقید مناظره میدان بولاګو دا غره گډړانو کار دی چې ته یو دم په ملما راغله د بغه بستر د کتابونو راشه نو مخ کې ستا تعین شوی نه دی غلې اطلاع ورکړل خو نظر کې یو واقعي گډړو کا کام ہے کہ جس وقت شیر مقابله میں آتا تو بزګی لگاتے ہیں پھر بھاگنے کی کرتے ہیں بات نہیں کاٹے آپ کی بات نہیں ہے آپ کی بات نہیں ہے دیکھو جو شیر ہوتا ہے آپ نے مناظرہ کرنا ہے جو شیر ہوتا ہے وہ یہ نہیں کہتا کہ میں نے تیاری کرنی ہے تیاری کی بات نہیں کرتا تیاری نہیں کرتا بولتا تیاری کرتا ہے جھوٹ بولتے ہیں جو تیاری کرتا ہے وہ ایک دوسرے بات کی بات نہیں کرتا میں تیاری کی بات نہیں کرتا آپ کو تیاری کی ضرورت نہیں ہے نا ایک بات سنو نا چلیں بس شروع کر بات تو تیاری کی مولانا کو ضرورت ہی نہیں ہے ایسا کر دو پھر ایسا کر دو کیسا کر پہلے اپنے چیلنج لکھ دو چیلنج لکھ دو پہلے آپ آئے ہو کہ ہم آئے ہیں کہاں جی بھائی ہمیں تو یہ دعوت دی گئی ہے کہ یہاں پہ آ کے آپ نے بات دیا ہے آج میں الحمدللہ زپ موز ودرے گم زما موز مکمل ددی د موز نہ بدل لے الحمدللہ زج کما عقیدہ ساتم زما عقیدہ مکمل ددی د عقیدہ نہ بدل لا پدی خبر باندې ددی س زما لاندے باندے رے او پدی سلسلہ کی تدل تراغلی او لہذا ما خپل مشران نو وسی دی خپل او سی وټ پتہ لگی کر پدی کی داوی او جواب داوی څه خبر د خو وسی نه دا میدان دی تاکہ خپل مرګرو لای اطلاع ور کول تر دې کې دا یو راشم مرګری لا تا و بیا معمولی دومره غیرت نه بدی کار هغه ته کار دی هغه ته کار دی تاسو خاموش هغه ته کار دی بیا به ماته یو ټلیفون کړه چې مولانا تر ازي زما مرګری راځي په پلان کې موضوع په مناظره لرا دي ٹھیک ده اصول دا ما بل هغه ځین ځان سره کتابونه راغستې سره د لیستون ورته و میراوړي و دې چې ما او تاسو مجلس اے خپل په یو خبره ده وکړه مال مو قراکا د دې مسله دا استاد څو قسم کتاب لګي ته د حنفی مسلک مذهب نه خل مخافش کول کېږي که حدیث څه غوښتل تو دا درې کومه حنفی مسلک نه پیش کې ان شاء الله ولادي چې ته څه پیش کې تعالی به سره اورم چې دا ستا کتاب دی والا ته نور څه چې تر ته ما ته سامو مانځه سره په حواله سره دے مرګره وای چې تب مونږ د حنفی مسلک نه ثابت دي د قران حدیث نه تاسو سره حدیث سره ثواب استګی نشته دغه خبره خبره زما خبري جواب ان شاء الله تعالی خبره د نور مسکی علماء خبره خو ما نه کړه خبره خدا کړه ان شاء الله نماز لږه ته تمره پراخه بیا مو زی کلاو په بیا مو زی ان شاء الله د کرک ویډیو می ملاوي په دې بسم الله کوم در سره ان شاء الله ما ته وکی دا تاسو نظر چې هر یو کس هغه مخې تکا ام په دې زر ته بسم الله کوم زه بغیر کتابونو ان شاء الله زما په خپل حبيزه باندې اعتماد درمه کې تکا یو مې غو کې دو یو مې غو کې دو قرآن په حق لگانا ہوگا بات ختم هر مس قرآن ته اور بات ختم غو کې دو بات ختم غو کې دو دان دان دي خبره کو زه خبره پنده غو کې دو دا اپ بیٹھو
دا انداز مره څه خبره کې بیا څه خبره کوم خاموش کې نه خبره کوم کومل کې نه صفه شي کنه جناب نبی صاحب څه انداز دی کنه تاسو انداز دی تاسو را لای بدمعشي له الله قسم د 2000 پرې کوم څه انداز ته کوم سوال یا څه نه بدمعشي نه دی دا ما ته وکړه ما ته څه قسمه شته دا وکړه وکړه ما ته یې ما مخ کې ما مخ کې دا ویلې دي مخ مخ کې ودرې کې دلته زما سلام کې دا سلام ٹھیک شو تا مناظر دی پدې دي کې صرف دغه درې مسلې د قران حدیث نه په دی وخت کې وخی قران حدیث هم راوړل دي موږ کومل موږ نه غواړم صرف درې مسلې غواړم په دی وخت کې دی حل کې ز په دی وخت کې بسم الله کوم توبه و بس مخ له دې سکې ګم مسلې به درې زو هم قران حدیث نه دی په ځای آپ نے جو طے کیا ہے تے نہیں کیا کچھ بھی تھا نہیں ہوا جھوٹ مت بولو ابھی کیسے طے کیا ابھی آپ سے پوچھنا ہے ہمیں نماز سکھاؤ تین مرتبہ میں عرض کروں گا منگتا ہوں تین مرتبہ میں عرض کروں گا ٹھیک ہے لو مجھ صحیح پر تم صحیح منگتا تھا اڑ کر گرا خبر کھولا تھا صحیح سی بات کی صحیح سی بات کی زمان سرا درے مسئلے سے پتہ جی کہ وہ سکھ دبا صرف او صرف د قران او حديث ته بسم الله مولانا جواب دیدار کی وکی دو یومن وکی دو یومن وکی دو یومن وکی دو ما خبر ختم کړي دغه خبره بیا استاد دادا چیرې اثر توي زب مکمل منځ باندې خبره کوم مکمل منځ تا تمام زب صرف درې مسلې کړم چې خبره هغه ګدوالي طرف ته لاندې شي دغه طرف ته لاندې شي صرف درې مسلې په دې ځې एकदम د قران د دې آیات ترجمه زدا دې ځې نه ثابت مسئلہ دا دیزی نے ثابت نہ رہا دا دین دا تم حال کرو دا یہ حدیث نے پوزاد سرا کہ نہیں بیا مولانا قدر دیکھ تو وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نستعینہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زہوقا ان شاء اللہ العزیز یہ آیت مومنوں نے مسلمانوں نے سنی تو بہت ہے بڑی بھی ہے آج اس کا عملی مشاہدہ بھی دیکھیں گے انشاءاللہ معزز سامعین کرام مولانا صاحب نے پہلے کہا بھائی چھوڑ دیں یہ نہیں جائیں گے مولانا صاحب نے پہلے کہا کہ جی میرا حافظہ بہت زیادہ ہے اور میں زبانی بھی ان سے بات کر سکتا ہوں اور یہ اپنی نماز قرآن و حدیث سے ثابت کریں گے اور پھر بعد میں کہا کہ تین مسئلے مطلب یہ ہے کہ مولانا صاحب کی تین مسئلوں پہ تیاری ہے باقی پہ تیاری نہیں ہے بھائی مسئلہ یہ ہے مسئلہ اگدی گی یا نہ اگدی گی اس بات کو چھوڑو جب نمازیں صحیح کرنی ہیں نمازیں درست کرنی ہیں اس کے لیے ایک گھنٹہ گفتگو ہو دو گھنٹے ہو پوری رات ہو صبح تک ہو گفتگو ہوگی کہتے ہیں جی میں کتابیں نہیں لے کے آیا دن میں بندہ پانچ مرتبہ نماز پڑھتا ہے آپ کی اس پہ تیاری نہیں ہے آج تک ماشاء اللہ آپ نے جو اتنی نمازیں پڑھی ہیں وہ بغیر تحقیق کے پڑھی ہیں پانچ مرتبہ مولانا صاحب نماز پڑھتے ہیں تہجد اشراق تو یقیناً ان کے بارے میں حسن ظن نہیں پڑھتے ہوں گے تو بات یہ ہے کہ تہجد اور اشراق کی بات نہیں پانچ مرتبہ دن میں نماز پڑھتے ہیں اور آج لوگوں کے سامنے کہہ رہے ہیں کہ جناب مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا اور پھر کہتے ہیں جی یہ گدڑوں کا کام ہے گدڑوں کا کام یہ ہے کہ جب شیر سامنے آتا تو پھر بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں ان کا وہ بھی ٹوٹ جاتا ہے بھائی رہی بات آپ کی کتابوں کی آپ اپنا جو مسئلہ اپنی کتابوں سے پیش کریں گے میں اس کے بارے میں آپ سے کتاب کا مطالبہ نہیں کروں گا اور اپنی نماز بحمد اللہ تعالی اللہ کی توفیق سے آپ نے سوال کیا کہ آپ نے اپنی نماز قرآن و حدیث سے ثابت کرنی ہے میں اپنی نماز قرآن و حدیث سے ثابت کرتا ہوں اس لیے کیونکہ مجھ سے پوچھا گیا ہے میرے مد مقابل مناظر نے یہ بات کہی ہے کہ آپ اپنی نماز قرآن و حدیث سے ثابت کرو میں بلا تمہید یہیں سے اپنی گفتگو شروع کرتا ہوں جی آپ کتابیں ادھر لائیں اور بسم اللہ بات شروع کرتے ہیں دیکھو دجل سے کام نہیں لینا چاہیے ٹھیک ہے میں نے کہا ایک تو تم نے یہ کیا یہ میں نے نہیں کہا کہ گدڑ سامنے آئی قرآن ہمارے سینوں میں بھی ہے جیبوں میں بھی ہے چلو قرآن سامنے رکھو قرآن پکڑ لو ابھی نہیں بیٹھا میں نے سوال کا جواب دیا تھا سکینے ٹول مل گئی آج یہ لوگ آپ کو قرآن و حدیث کی نماز سکھائیں گے ہم سب ان کے ساتھ بتائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ ٹھیک ہے جی سوال
قرآن و حدیث سے میں نے نماز سکھانی ہے سب ساتھی بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں ندیم سر تشریف نہیں آپ تشریف رکھیں آپ بیٹھ جائیں آپ بیٹھ جائیں مجھ سے سوال میرے بعد میری بات کرو آپ کہتے بیٹھ جائیں بیٹھ جاؤ میں نہیں بھائی جان آپ بیٹھ جائیں اچھا جی تو ابھی میں جب بات شروع کرتا ہوں آپ لگ جاؤ گے تو اس طرح کے کس طرح کے ہوں گے تم لوگوں کو کس طرح صاحب کہہ رہے ہیں مولانا ندیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ سوال و جواب کی نشست ہے سوال و جواب کی نشست ہے مولانا صاحب جو ہیں سوال چونکہ ان کے نزدیک تقلید ہے آپ کے متعلق بننا چاہتے ہیں یہ سوال تقلید ہے آپ سے پوچھیں گے انشاءاللہ آپ جواب دیں گے ٹھیک ہے ان کے ان کو سوال کر رہا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم مفتی ندیم صاحب دے اور مولانا نعیم اللہ صاحب دے اور رحیم اللہ مولانا صاحب دے اور ملگرے دے دا مارا وشتی تر خبر ہی پارا دل تمہارا وشتی ہو تو دے عبدالرحمٰن مولانا سر زماں خبر راغلے خبر اور سر زماں دا را لاچی لکا زو من مطمئن شعیب اور زما دا خبر دا چکوستہ زما پر درمیان کدارے کو تا ماتا پل من دا قرآن اور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صحیح حدیث و قرآن کی ثابت کو اور زمن دا حنفیت من دے غلط ثابت کو پب ہے و نعما زبری تو بتائے چم دے اور زماں خبر کرے سی بیدا کسان روش ما ملمانی دل تر غلی دی دیرا کسان مناظری روش کو دومرا تا طاقت او دا غی تری مناظر دی بای می اپ مخاطب او بس دغوری کی چلنج وی خبر بو دی بای دا خبر او طول ورگ خبر یو مناظره یو مناظره کول دشری چې هغه دا غلط مجلس او غلط مناظره کول غلط ناس کول هغه دا پاره دار چې انسان زم پرې سره خراب دی کینه او حسد او بغضم ور سره پیدا کیږي طرف انسان د خلینه غلطه خبرې موشي طرف انسان به حق له کم ور کوي دغه انسان چې د قرآن او په حدیث کې ګره هر علماء په اقوال کې به تعویلم کوي او چې شله صحیح مناظره کې د صحیح مناظره مطلب دا دی چې دا حق ثابت شي مونږ او باطل مونږ تخکار شي چې دا باطل دی خبره پوه شي او یو مذاکره غونډه کې چې د عوامو ته دا پته ولګي چې یاره دا علما چې دي دی چې کومه یو مسله دې ته راښکاره شي ایو مختلف صحیح مسئلہ ہے هغه دی په خپل باندې خپل اخلاق باندې خپل اخلاق په طریقه باندې دی کینی خپل خبره خپل مذاکری سره خپل حل کی نو ترې دا طریقه نه ده چې تاسو راغلی وئ دی من معنی سره ترې سره دا انداز اختیار کړئ بعد باید مې کړم ترې دا را کو چرته خپل محمدی مون شي ثابت ولې زمون مون غلط شوی په به هونه مرزه دې میدان ته او کو دغه نه نو سیاسي جګړه جوړول دي اوس دا تمشګیر او دا خلک تیر اوس دي مونږ ترې نو ترې لپاره د خپل کتابونو ګول کا او د خپل استادانو په بهونه موزه روانه مونږ سپیر اپ به متکبر کین مزه دې متکبراتی په دې مونږ صاحب نے بات کی دا ورنه نه کرا اوس دې زما خبره ورته بات کی مینه بات نه کی اینه زما خبره مولانا صاحب سره لک کین مونږ سره لک کین ګوره تاسو وند خبره دغه کې دي تاسو نه پیری وځل غلې دي ٹیم ورک بس پاچی کی نو مفتی صاحب مفتی صاحب کی نتا سو تشریف کی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نستعینه و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد کس شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے معزز سامعین کرام اس یہ جس کے بارے میں اس بھائی نے کہا کہ آپ اپنی نماز ثابت کریں اور ہماری نماز کو غلط ثابت کریں دو چیزیں بیان کی گئی ہیں اپنی نماز کو ثابت کریں اور ہماری نماز کو غلط ثابت کریں تو میں توبہ طائب ہو جاؤں گا اور دوسری جو بات جناب ندیم صاحب نے کی تھی وہ یہ ہے فرماتے ہیں کہ جی مجھے پہلے اطلاع نہیں دی گئی بھائی پہلے آپ کو اطلاع نہیں دی گئی تو یہ آپ کے ساتھی کا قصور ہے اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے ہمیں اس بات پہ ملزم ٹھہرانا کہ آپ نے ہمیں بغیر بتانے کے یہ سارا کام کیا ہے قطعاً ایسے نہیں ہوا اگر ایسے کیا ہے تو آپ کے ساتھی نے کیا ہے
ہماری طرف سے اللہ کی توفیق سے ساتھی نے ہمیں پہلے اطلاع دی کہ یہاں پر وہ شخص آئے گا جو ہر جگہ پہ وسواس ڈالتا ہے، ہم اس کی تیاری کے مطابق کتابیں لے کے آئے ہیں اور ہمیں یہ بات کہی کہ جی آپ نے نماز ثابت کرنی ہے، تو انشاءاللہ العزیز آج تمام ساتھیوں کے سامنے اللہ کی توفیق سے میں اپنی نماز ثابت کرنا شروع کرتا ہوں۔ لیکن ایک بات نوٹ کیجئے، انہوں نے ایک مطالبہ مجھ سے کیا ہے کہ اپنی نماز ثابت کرو، یہ مطالبہ بہت بڑا ہے، اس کے لیے یہ کہنا کہ پانچ منٹ کے بعد بیٹھ جاؤ یہ بات غلط ہے۔ کیسے؟ اگر کوئی بندہ کسی مسلمان سے کہے کہ اسلام کیا ہے، اسلام کیا ہے، اپنا اسلام ثابت کرو، لفظوں میں سوال دو تین لفظوں کا ہے لیکن اس کا جواب بہت لمبا ہے، مولانا آپ نماز سیکھنے آئے ہیں مجھ سے، آج آپ نے مجھ سے سوال کر دیا، جب تک میں تکبیر تحریمہ سے لے کے سلام پھیرنے تک اپنی نماز مکمل نہ کر لوں آپ کو حق نہیں کھڑے ہونے کا، کیوں جی؟ میری بات صحیح ہے کہ غلط ہے؟ بالکل ٹھیک ہے، صحیح ہے، غلط تو نہیں میری بات، ٹھیک ہے جی۔ ابھی اللہ کی توفیق سے میں بلا تاخیر ساتھیوں کا انتظار ختم کرتا ہوں اور میں اپنی بات شروع کرتا ہوں۔ لائیں جی، سب سے پہلے اپنی نماز شروع کرتے ہیں مسلمان قرآن مجید طہارت سے، جی میری جیب میں، جی جی میری جیب میں، قرآن مجید، اچھا یہ دیکھیں یہ کیوں بول رہے ہیں، ہمیں ہر چیز آیات پڑھو گے، بارش یہ ہے کہ اگر آپ بھائی آپ نے سوال پوچھا ہے میں اس کا جواب دوں گا، آپ کو اگر اپنے کتاب پہ اعتماد ہے، خاموش بولے نا، میں تلگو بولے دیکھا کہ طریقہ دا تقریر کے بیان کے کہ نا دا انداز میں دے جب سوال کو دا سوال دا قرآن نا یا حدیث نا وخایا حقیق استا سر نشتی بیا اوه زمان سر نشتی زدار فقهاو نا اخلما دی وقت پوری می درو گویلا دا تو نشست دا سوال او جواب خونه دی دا مناظره دا باس دی دا سی شه دی یو من دا بنا را تی قرآن من بتاپوس نکو انداز دای که انداز دای زوس یو کتاب را غواړم یو پتا شو کی اردو خوان مرګری لور کوم اردو خوان مرګری لا بیا چی ورځی تاسو ورته کینه ان شاء الله په هر هر مسله به تاسو ته 20 20 30 30 احادیث به اوري 10 10 5 5 قران یو څونه به دغه سره اوري یا تاسو ته زه وایم چې سوال تاسو کړه چې مونږ راو خی تاسو ټول کینه زمو مرګری بولالي دغه بکی خو انداز دار مونږ نه ما تاسو وی سوال بزه کوم جواب ستا مناظر دی ما دو سوال وکړه دو سوال جواب دی رکی ما پنځه سوال وکړه د پنځه سوال جواب دی ر قران نه یا حدیث نه صرف راکه مخ کې دی دا انداز نه رکه دا انداز تکه ما ته بیا پته ولګی رښتیا دلته د دجل نه کار اخلي بیا زه دی وخت کې اوس قریبی دی نه یو کتاب دو صرف راغواړم نه قریبی دی نه بیا تکه نه تاسو ضرورت نشته زه به یو مرګره چې په اردو پویږي صرف هغه به پاسوم هغه به کتاب ورکما چې مولا دا حدیث وایا کم حدیث کم غلط حواله ورکړي دا غیظ نشاندهی ته وکړي اقرار به کوم خدا انداز نه رہے مونز بارے کی ماں تپوس کو استاب حق دا جوڑی کی زمانہ اس تپوس کے کب سوالات تو کا جو آواز کر قران حدیث نظر کم بس کدا اندازی چہرہ زپاس دے دبا استاد سٹول خاموش ہے جتا است مونز وکھے نو دا انداز کرے بیا بس کتاب راون مردو خان برتے ودرو مچ تک نماز ثابت کرنی ہے آپ نے اپنی نماز ثابت کرنی ہے میں نے پہلے کہا خبر شروع کی چپ سکے ددی دلاور مولوی سے دد سجی کم خبر ہوا غپ مانزه باندې وا دا دا وی چې زما مونږ کوم نه محمدی مونږ دی څنګه محمد صلی الله علیه وسلم تا مونږ کوم نه محمدی نه دی ايش وی دا وی چې زما محمدی دی دا به تاسو محمد صلی الله علیه وسلم مونږ ثابتې تاسو ثابت کی کنه قران حدیث نه دا به تاسو قران حدیث ثابتې دی بیا خو تاسو کوم مونږ دی دا قران حدیث نه دی مولوی صاحب کہتے ہیں میں یہاں پہ روٹی کے لیے آیا ہوں میں یہاں پہ مولوی صاحب روٹی کھائیں گے روٹی بھی آپ کو کھلائیں گے آپ کے جو میزبان ہیں لیکن بات یہ ہے کہ روٹی کے لیے تو آپ آتے ہو تو مسائل کے لیے کیوں نہیں تیار نماز دن میں پانچ مرتبہ یہ کیا بات یہ کیا بات یہ بے انصافی ہے یار آداب نہیں ہے ان کو گفتگو کے پتہ نہیں ہے کیسے مجلس میں بیٹھتے ہیں تو میں بات کر رہا تھا کہ دیکھیں جی مجھے یہ بات کہی گئی ہے کہ آپ اپنی نماز ثابت کریں دیکھیں مجھے یہ بات کہی گئی ہے آپ اپنی نماز ثابت کریں یہ مجھ سے سوال ہوا ہے کہ نہیں ہوا انصاف سے بتاؤ سکے بالکل سوال ہوا ہے کہ اپنی نماز ثابت کرو اس کا جواب کیا ہے کہ میں طہارت سے شروع کر کے سلام پھیرنے تک پوری نماز مکمل ذکر کر دوں یہ اس کا جواب ہے کہ صرف تکبیر تحریمہ بیان کروں اور جواب ہو جائے گا
سب انصاف سے بتائیں بس جب تک میں پوری نماز پیش نہ کر دوں اس وقت تک یہ سوال کا جواب مکمل نہیں ہوگا. جناب نے مجھ سے سوال کر دیا کہ آپ اپنی نماز پیش کریں, ابھی میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کرتا ہوں, اپنی نماز شروع کرتا ہوں. نماز جب تک مکمل نہ ہو جائے فریق مخالف کی جانب سے کسی کو بھی اختیار نہیں کہ اٹھ کے بات کرے. جب نماز مکمل ہو جائے تو اس کے بعد ٹھیک ہے. نحمده ونستعينه ونصلي على رسوله الكريم, اما بعد, فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. سب مسلمان تشریف فرما ہو, سب نے نبی کریم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ مبارک پڑھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والے قرآن کے اندر یہ بات ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, کہ ہم نے دین اسلام کو مکمل کر دیا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے, آپ نے فرمایا کہ لوگو, ترکتکم علی ملت البیضاء لیلہا ونہارہا سواء وفی روایت لیلہا کنہارہا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, لوگو, میں تم کو ایک ایسی شریعت پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ جس کی تاریک رات بھی روشن دن سے آیا ہے. اور پھر صحیح مسلم کے اندر روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی چیز بھی ایسی نہیں جو تم کو جہنم سے دور کر دے اور جنت کے قریب کر دے لیکن میں نے اس کو بیان نہ کیا ہو. ابھی مسلمانوں, اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ دین مکمل ہو گیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ دین مکمل ہو گیا. میں آپ سے پوچھتا ہوں, نماز دین ہے کہ نہیں؟ سب بتائیں, دین ہے. نماز دین ہے کہ نہیں؟ دین ہے. جب نماز دین ہے تو نماز مکمل ہے کہ نہیں؟ مکمل ہے. جو بندہ یہ بات کہتا ہے کہ قرآن و حدیث کے اندر نماز نہیں بلکہ نماز فقہا نے مکمل کی ہے, امام ابو حنیفہ نے مکمل کی ہے, میں پوچھتا ہوں, امام صاحب کے 80 میں پیدا ہوئے امام ابو حنیفہ سے پہلے جن صحابہ نے نمازیں پڑھی ان کی نمازیں ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ جن لوگوں نے ان فقہا سے پہلے صحابہ نے نمازیں پڑھی ان کی نمازیں کامل تھیں کہ ناقص تھیں؟ کامل تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, صلوا کما رأیتمونی اصلی, نماز اس طرح پڑھو جس طرح کہ مجھے نماز پڑھتے دیکھا. میں کہتا ہوں, نبی نے جو نماز پڑھی وہ کامل تھی کہ ناقص؟ کامل تھی. نماز نبی نے مکمل کی کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آج یہ بات ثابت کرنے آئے ہیں کہ قرآن و حدیث کے اندر نماز مکمل نہیں, کہو نعوذ باللہ. نعوذ باللہ من ذلک. آج یہ بات ثابت کرنے آئے ہیں کہ قرآن و حدیث کے اندر نماز مکمل نہیں, اور ہم یہ ثابت کرنے آئے ہیں کہ قرآن و حدیث کے اندر نماز مکمل ہے. مسلمانوں, تمہارا ضمیر کس کا ساتھ دیتا ہے؟ مکمل دین ہے. جو مکمل ثابت کرنے آیا ہے تم اس کے ساتھ ہو یا اس کے ساتھ ہو جو کہتا ہے کہ دین ابو حنیفہ نے مکمل کیا ہے؟ تم کس کے ساتھ ہو؟ تو میرے پیارے دوستو, ہم وہ نماز پڑھتے ہیں جو میرے نبی نے مدینہ کے اندر پڑھی تھی. 23 سال تک میرے نبی نے جو صحابہ کو نماز پڑھائی وہ نماز مکمل ہے کہ ناقص؟ مکمل ہے. ابو بکر صدیق نے جو نماز پڑھی, عمر فاروق نے جو نماز پڑھی, عثمان غنی نے جو نماز پڑھی, علی المرتضی رضوان اللہ علیہ اجمعین نے جو نمازیں پڑھی وہ مکمل تھی کہ ناقص؟ مکمل تھی. اب مجھے یہ بتاؤ کہ امام ابو حنیفہ ان سب سے پہلے آئے کہ بعد میں آئے؟ بعد میں آئے. اگر نماز فقہا نے مکمل کی ہے, فقہا پہلے آئے کہ بعد میں آئے؟ بعد میں آئے. جو بندہ یہ بات کہتا ہے کہ نمازیں فقہا نے مکمل کی, اس کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی اور صحابہ کی نمازیں مکمل نہیں تھی؟ کہو نعوذ باللہ. نعوذ باللہ. کہو استغفر اللہ.
استغفر الله.